ګرانو کتونکو سلامونه کوم. لب خان شرپو ویلفیر فاونډیشن ته دغه بې وسه بې کسه بې څوکه تور سرې د لرو پرتو سیمو نه راځي. دا کومه زنانه چې ده نو دا د مردان سیمې سره تعلق ساتي، خپل غربت او بې وسۍ دې ځای ته راوستله. دوه بچی دي، یو یې لور ده یو یې زوی دی. عمر یې دومره نه دی خو دې وخت کې په کور کې ناسته ده مور کره، او ایس د ګټې وټې د دې د وینا مطابق چې نور څه نشته دی، او عدالتي کیس خو هم روان دی. نو جون دی د کړمو سره دی، او دی کیمرې ته چې څوک راځي نو د مجبورۍ نه راځي نه چې د مستۍ نه راځي. نو زما به خپلو کتونکو ته خواسي چې بې ځایه کال ورته مه کوې، چې بې ځایه تنګ کي او دوه ورځې پس هغه نمبر بلیک کي، نو لکه د دې پیدا ونه شوله. کال ورته کې مقصدی کال ورته کې خو امداد ورسره کوي. زه بیا ویم چې د کیمرې ته څوک راځي نو د مجبورۍ نه راځي، د مستۍ نه راځي. نو دا د مجبورۍ نه د کیمرې ته ناسته ده، نو هغه خلک ورته کالو کې څنګه رالی دی ځای ته. بس دا ستاسو پته راته چا وخوله، ما یې ورشي بس که چېرته مسافر روریانو راله لږ څه رولېږل یا سم امداد را سره وکوه. جون تم څنګه تیریږي؟ دوه بچی دی. او جی بس جون خدا ستیریږي چې کله یو سه او کله بل سه. نو کور شته خلک خپل کور سوال کوي، او زه د خدای د کرې د کور سوال کوم، خو هغه زما په قسمت کې نشته. نشته خو ته نن د کیمرې ته مخامخ شوې، دا خلک به ته رنګ رنګ کالونه کوي، نو بس هغوی ته څه پیغام ورکوي؟ زه خو ته دا ویل غواړم چې څوک ما سره مدد کوي، خیر مدد را سره وکړي، که مدد نه کوي ما تاسې کالونه مه کوي. مه کوي. موبایل نمبر دې څه دی؟ 0319352943. او بچی دې څونه عمرونه دي؟ یو د اوو کالو ده او بل د دوو کالو دی. او سبق پوي؟ بس څه نشته، نو سبق په پیسو وویم، سامدن نشته، سبق پنه شم ویلي. او تاسو خپه ناسته مور کړه؟ او جی. نو کیس ته روان دي؟ او جی. نو د وکیل څه پروګرام دی؟ بس هغه مې سرکاري نیولې دی فلحال، هغه کله څه کوي کله څه خوا دې خوا را سره کوي. ولې نن سبا هر څه په پیسه کېږي، او پیسه سر نه ته بس وکړي. ګرانو کتونکو د دې د خبرې مورې دی، خو څوک را سره امداد کوي نو کال راته وکړي. په دې نمبر دې زی پیسه شته؟ نه جی نه، په دې باندې زما زی پیسه نشته. په دې به اوس لاړه شي او ایزی پیسه دوکان ته چې ورشي که نه هغوی پهلې یو کوډ ولګوي، نو ایزی پیسه به پیدل ولګوي. صحیح ده؟ صحیح ده جی، صحیح. د دې نه علاوه ګرانو کتونکو په دې ویډیو باندې زما اکاونټ نمبر ومي، نو خو ما سره امداد کوي نو همدې ته ووایه. خو دا ده چې رسید به ورلېږي، په هوا باندې امدادونه نه کېږي چې اسې رو کړی چې او ما خو الف خان له دونه دونه پیسې ورلېږلي دي. هغه رسید هم بیا دې له ورلېږې چې دا پیسې دي په دې تاریخ مې ورله ورلېږلي، دا به راشي ما ته به رسید وخوي، زه به دې له خپلې پیسې ورکړم. نو زما اکاونټ نمبر مې پیسوک په بینک باندې رالېږي، ډېره ښه ده. څوک دې سره پیزي پیسه باندې مدد کوي بالکل یو کا. زه بیا ویم چې دا دومره لرې نه زمنګ دې درته رااله، نو دغه ویډیو لراله د خپل پریاد لروړه پریادی تاسو ته مخې ته کېښود. نو خو مدد کوي خو نه کوي، خو تنګول م کوي. ولې چې ډېر خلک داسې دي، بل ورځ ما د یو مور لور ویډیو کړې وه، نو هغې چې راله لو جړلې وي دا کم قسم کال راته کېږي او کم قسم خبرې راته کېږي، حیران بشي. د دې د وجې ګوره چا سره رډار نه دی لګېدلی، ډېر خلک دا غواړي چې زما دا پیسې دې په سي ځای ولګي او حقدار ته میلو شي. نو هغوی بیا موږ ته کال کوي یاره خلکو نمبر خو بند دی، نو زه ورته یم روره څه بس بند کړی دی، نو څه به کوو. نو الف خان شرپو ویلفیر فاونډیشن خو دغه کار دی چې چا سره موبایل نمبر یې موږ و چې د خلک بیا بیا ویډیو له نه راځي، بس یو پیره رالل چې دې ته سه امداد وشي، دا خوشحالي موږ ته هم دعاګانې کوي، تا ته هم دعاګانې کوي. نو بیا درته وایم چې بې ځایه کال مه کوې، ځکه چې زه داسې وینم چې دې ته به د رنګ رنګ کال کېږي، او دا به بیا په دغه خپل دغه تنګ چې ما ته وایي دا ویډیو ډیلیټ کړه. نو هغې نه خدا ده چې خیر دی، لږ د الله نه ویرېږي. خپل کور ته وګورئ، په خپل کور کې هم داسې تور سره وي، خدای دې څوک نه مختاجه کوي، خدای دې څوک نه مختاجه کوي. ضرور ورسره مدد وکړي.